الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم عزيز مشاهدين، امید لرم چې تاسو به ښه یې. چې کله د ونیرا او د سوات په سیمه باندې د مایانو ذکر کیږي، نو چورو بایي چې کوم دی د هغه د هوټلو به خامخا ذکر کیږي. دا وخت مونږ راغلي یو ونیر سیمې غافور علاقه کې، چې کوم دی تعلق د سوات سره دی، او دوه درې برانچونه چې کوم دی دی په سوات کې دي. دا لومبنی برانچ دی چې دی په ونیر کې پرانستی دی. نور خبرې به د هوټل د مالک سره وکړو، ړمې به تاسو ته هوټل وښیو. کم مرګرو چې زمونږ دا پیج نه لایق کړی، هغو ته درخواست دی چې دا پیج لایق کړي. دا د پښتو ویلاګ اول چې کوم دی چینل دی، ټولو مرګرو زمونږ دا درخواست کړو چې زمونږ پیج لایق کړي، مونږ سپورټ کړو. دا وخت تبخی والا مے بخیږي مرګری په دې مے کې او کوم فرایشه پاغه کې سفر اخی سره هغه دې چې هغه وچی او دې سره سالن رکی دې سره ټوټه پړ دې ها او دې کم دې دې ها دا یې کې فرق دې ها دې دې کې تاسو څه ساه شوی دې کومه وګا اور تر ول الله سره ها دې مے کې ټماټر. عزیز مشاهدین، دا وخت زما سره د دې علاقې یو معزز کسټمر ولاړ دی، د دې نه به د دې هوټل د سمارک څخه مبارکي مختصر تپوس وکړو. السلام علیکم.
جستا سنو فصل واحد سے وہ دل مبارک ظفرک صاحب مبارک نازیر سر مختصر خبر شریک ہے ریکارڈ ٹوری دے ٹوٹلسٹ دے ٹوری اور خان پنوں دا اوتن سے اور ہے بنیر کیوں بے بار تے دا اوتن دے فوتن دے اور پر مورا دے دا اوتن سٹارٹ کو اور پورا رشت پورا گانا دا خلق نمبر والا دے زین لشتا اور ماشاءاللہ پورا خود گانا دا اور خدا بردست کار دے اور زمان دے پنجر مورا خر بسن پیغام دے چے خان دا اوتن دے نور ویڈیو فندور ویڈیو گانو دا پارا او دا مختلف ہوٹلو دا فراس خاط جانکاری دا پارا زمونگا دا پیج لائک کئی او دا ویڈیو شیئر کئی.